Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Homa Biology. Class first year chemistry the online chapter de जगह ज़्यादा स्टूडेंट में chemistry शुरू होगा शुरू बको online chapter de online topic de या सारे कम book चिता शुरू कोई न अक्सर दागी कम online chapter ची कम online topic कोनी आगा लकुड़ी easy nobody only lecture की कम सीजन दी data सुबीली हो दा सिर्फ सोच द पारा आगा या दिहानी दा چې هغه سيزونات کم چې تاسو په کلاس 9 کې ویلي هغه د دې کلاس فرست ایئر کیمستري دی اولنی سر ته راوستي دي صرف تاسو ته چې یا دهانیو شي په غوري وره شي کوي په دې کې اول بسر سره چې کیمستري مونږ څه ته وایو نو په دې خبره ځان پوه کې کیمستري چې دا په دې کې مونږ د ټول د میټر په اړه کې چې د سټډي کوو زیاتره چې کوم نان لیوینګ میټر دی دا غي په اړه کې څه کوی په کیمستري کې مونږ د میټر پراپرټیز چې دی هغه سټډي کوو چې دا میټر چې دی د پراپرټیز دي دا سالید دی لیکوید دی ګیس دی د کیمیکل چینجز د فزیکل چینجز مختلف پراپرټی چې دی هغه موږ سټډي کوو دا غوښنه علاوه کمپوزیشن موږ وایو چې دا میټر چې دا جوړل سره دی کمپوزیشن چې دی هغه موږ درته وایو ټیک شو لکه اوس پرس که زما سره H2O دی H2O چې دی زما سره لیکوید دی خو دا په اصل کې دوه ګیسز راغون شو دي یو هایدروجن دی یو اکسیجن دی دا هغه لیکوید چې دی هغه جوړ شوی دی کمپوزیشن مطلب چې دی هغه دا نور اگزامپل چې دی هغه تاسو پرې کې غوښتای شي دا غني علاوه سټرکچر چې زموږ سره کوم میټر چې دی د سټرکچر سره دی نو په کیمستري کې موږ مینلی درې څه سټډي کوو چې د میټر پراپرټیز سره دی میټر کمپوزیشن سره دی او بیا د میټر سټرکچر سره اوس دا کوم ساينس چې دی نو دا ډیوایډ کړل کیمیکل ساينس دی نیچرل ساينس دی فزیکل ساينس دی نو دا کیمستري چې دا په کومه کټګوري کې راځي میاد ساتي دا زموږ سره راځي په فزیکل ساينس کې ځکه چې په فزیکل ساينس کې موږ زیاتره چې دی د نان لیوینګ میټر په اړه کې خبره کوو نو ځکه دا چې د فزیکل ساينس ته چې دی وشته دي څه کوی فزیکل ساينس کې موږ سو یو ډیفینیشن راغسته دي چې ډیلز وذ میټیریلز په دې کې موږ د هغه په فزیکل ساينس کې موږ د هغه میټیریل خبره کوو چې کوم میټیریل زموږ سره سدي نان لیوینګ میټیریل دي پښو اونلاین خبره چې په فزیکل ساينس کې موږ د نان لیوینګ میټیریل باره کې خبره کوو and the ways in which non-living thing works او کوم non-living thing چې دا هغه ورک چې دی اسان دی لکه زه وایم چې نان لیوینګ تھنګ چې دی هغه جوړ سم دي لکه پرس کا مونږه په دې کې یو قیمتي کیمیکل خبره کوو چې پرس کا هغه مونږ چې د ځمکې نه راوباسو یا داسې یو څه دی چې په سالډ حالت کې دی هغه مونږ د ځمکې نه راوباسو دا هغه ایکستراکشن چې دی هغه مونږ څنګه کوو نان لیوینګ میټر چې دی دا جوړ سره دی نو ځکه مونږ وایو چې په فزیکل ساينس کې مونږ د نان لیوینګ تھنګ په اړه کې سټډي کوو نان لیوینګ میټیریل چې هاو اټ ورکس ټیک شو دا غیر علاوه are known as physical science نو دغه د موږ physical science وایو نو شارټکټ خبره ده چې په physical science کې موږ د non living material خبره کوو ټیک شو اوس په physical science کې زموږ سره کم چې موږ بل سم کې دا غن علاوه په دولسم کې کوم کتابونه موږ وایو یا دولسم نه باخونه به کم شاخونه چې راځي په دې کې راځي کیمستري په دې کې راځي فزیکس او په دې کې راځي جیولوژي دا درې سبجیکټ داسې دي چې په دې کې زیاتره زموږ پریکټیکل چې دی هغه انوالو دي زیاتره چې موږ په دې کې پریکټیکل کار کوو نو بیا میټر راغسته چې میټر موږ څه ته یاد ساتي تاسو ویلې درځي د کلاس 4 نه خبرې خلک چې میټر څه ته وایي نه هر هغه څه چې هغه د اټم نه جوړي ذهني سي وزن لري هغه ته وایي میټر په دې کې د بیانولو ضرورت نشته او دا میټر چې دی دا زموږ سره د اټمز نه جوړل د مالیکولز نه او د آینز نه آین چې د تاسو لپاره یو نوې سیس دی کله چې یو اټم الکترون ورکوي یا الکترون اخلي نو دغه اټم ته موږ اټم نه وایو دغه د موږ آین وایو وس میټر چې زموږ سره بدري حالتونو کې دی په سالډ کې لیکوډ کې ګیسز کې او هغه نو سولورم سټیټ کې پلازما دا موږ چې کم ټکه تاسو به کې ناشنا ښکاری نه هم د چپټر کې چې ډیسکس کوو نو بیا اټم یې راغسته دا هم تاسو ویل چې smallest particle of element which may or may not exist independently یعنی میټر شروعات چې کله کېږي میټر چې د کوم څه نه جوړیږي هغه شروعات اخلي د اټم نه نو دا اټم چې دی دا د دې میټر د ټولو نه وړوکی پارټیکل دی دا پارټیکل یوازې پاتې کېدی هم شي او یوازې پاتې کېدی هم نشي د دې کیسز دي حالتونه دي هغه بلې چپټر کې موږ وایو atoms or noble gases can exist independently یا موږ دا ویل شو چې یو اټم دی هغه خامخا ریاکشن کوي یو الیمنٹ دی هغه خامخا ریاکشن کوي بعضی میسز داسې دی چې هغه په کیمستري کې ریاکشن نه کوي دا ایگزامپل راغستې دي چې atoms of noble gases can exist independently noble gases چې زموږ سره کوم یو دي دا چې کوم atoms دي هغه یوازې پاتې کېدای شي
existence چې دی کولی شي. پکې هیلیم دی، نیان دی، ارګون دی، کرپټون دی، زینان دی. نو دا خبره یاد ساتئ د دې نوبل ګیسز کوم اټم چې دی نه هغه can exist independently. Some atoms can hardly exist independently. خو بعضې اټمونه داسې دي چې هغه ډېره په مشکل باندې انډیپندنټلی چې دی هغه پاتې کېدی شي. پکې زموږ هایدروجن دی، پکې کلورین دی، پکې اکسیجن دی، ځکه چې دا زموږ سره د بونډ په شکل کې د مالیکول په شکل کې لکه H2Cl2O2 هایدروجن، کلورین او اکسیجن. نو هایدروجن شو، کلورین شو، اکسیجن شو، دا ډېر په مشکل باندې چې دی یوازې پاتې کېدی شي. د دې وجې چې دا ان شاء الله موږ وایو. بیا د اټم چې دننه اټم په خپل د سر کم کم سیزونه چې دی هغه جوړ دی، باقي نیوکلیس دی او شیلز دي. په هغه شیلز کې چې دی الکترون ګرځي، دې باره کې به تاسو ته علم وي. په دغه نیوکلیس کې زموږ سره پروټون او نیوټرون چې دی هغه موجود دي او د دغې نه علاوه نور پارټیکل به کوم زموږ سره دي، دې باره کې تاسو نه دي ویلي. دا به تاسو ته د اف ایس سی په کیمستري کې کلیر شي. پوزیټرون، نیوټرینو، انټي نیوټرینو، کوارکس، دا پارټیکل چې دي تقریبا د 100 نه زیات سب اټامیک پارټیکل چې دي نه هغه په دې اټم کې چې دی هغه موجود دي. نو هغه ته کې بیا ته بیا د خلاصې ما چې کلاس فرست ایئر کیمستري دا آنلاین چپټر دی. په دې کیمستري ډیفینیشن چې د میټر پراپرټیز موږ سټډي کوو، کمپوزیشن او سټرکچر سټډي کوو. کیمستري چې دی دا موږ فزیکل ساينس په برانچ کې چې دی هغه اخی دا. فزیکل ساينس موږ څه ته وایو چې زیاتره موږ د نان لیوینګ میټر خبره کوو، دا هغه ته موږ فزیکل ساينس وایو. نان لیوینګ میټر او ان هاو اټ ورکس. او دا غیر علاوه په دې فزیکل ساينس کې کیمستري، فزیکس، جیولوژي د غرازي میټر هغه څه ته وایي چې هغه د اټم نه جوړي، ځینې سي وزن لري. او دغه میټر چې دی دا زموږ سره د اټمز، مالیکولز، د آینز نه چې دی هغه جوړي. میټر زموږ سره په درې حالتونو کې سالډ، لیکوډ اینډ ګیس. دا غیر علاوه اټم چې دی دا زموږ سره سمالست پارټیکل دی د میټر چې دا یوازې پاتې کېدی هم شي، یوازې چې دی نشي پاتې کېدی. خو زموږ سره نوبل ګیسز داسې دي چې د دې چې کوم اټمز دي هغه یوازې چې د ایگزیسټنس چې کولی شي. باقي زموږ سره هیلیم، نیان، ارګون، کرپټون، زینان. بعضې اټم داسې دي چې هغه ډېر په مشکل باندې چې دی ایگزیسټ انډیپندنټلی. باقي زموږ سره هایدروجن، کلورین او اکسیجن دی. ټیک شو. په دې کې زموږ سره لکه هایدروجن چې دی H2 په شکل کې، کلورین Cl2 په شکل کې، اکسیجن O2 په شکل کې زیاتره چې دی هغه داسې. بیا سب اټامیک پارټیکل چې دي چې اټم چې دی باقي د سره جوړلی یا په دې کې کم کم پارټیکلز دي هغې ته موږ سب اټامیک پارټیکل وایو. هغې الکترون، پروټون، نیوټرون، پوزیټرون، نیوټرینو، انټي نیوټرینو، کوارکس دا پکې زموږ سره موجود دي. او د دې نه علاوه زموږ سره تقریبا 100 سب اټامیک پارټیکل چې دي هغه موجود دي. دا خلاصې تاسو درکړل وه. دا څه تاسو مخکې ویل دي، خو په دې کې صرف تاسو لپاره دا ټکی نه ویلی: نیوټرینو، انټي نیوټرینو، کوارکس. د هغې نه علاوه دا پلازما ټکی چې دی ستاسو لپاره نه ویلی. کلاس 9 فزیکس کې چې دی کېدای شي دا تاسو ووایئ. فزیکل ساینس چې دی بالکل اسان دی. نو داسې به یاد دهاني وه. بیا په دې پسې ځکه چې فرست ایئر کیمستري ده، تقریبا 13-14 چپټرې دي، ګرانه هم ده. کوشش به کوو چې هر یو ټاپک چې دی هغه زه تاسو ته اپلوډ کړم، تاسو پرې پوه شئ. کوشش کوئ نور ملګرو سره چې دی دا ټاپکونه چې دی شیر کوئ. که زموږ نورو څه پیدا ورسي نو ډېره غوره خبره ده. دوا به چې دی هغه خامخا کوي. نو که د خپل استاد نه پوهېږئ، د خپل ټیوشن استاد نه پوهېږئ، زما نه پوهېږئ، په یوټیوب باندې بل ټیچر چې دی سرچ کوئ د هغه د لیکچرونو پوهېږئ نو هغه ګورئ. خو مقصد صرف دا دی چې تاسو په دې څیز باندې چې دی پوه شئ چې کله 12 وکړئ، د 12 اخوا بعد تاسو کالجز، یونیورسټیز ته چې دی تاسو ځئ چې په هغه ځای کې هم تاسو دا څیزونه وایئ چې تاسو ته چې دی بیا څه مشکل نه وي، که نه بیا به چې دی تاسو ته ډېره زیاته ګرانه وي. نو امید کوم چې تاسو پوه شئ. که بیا هم صحیح نو ماته په کمنټ کې ویلی شئ. تھینک یو ډېر.